السلام علیکم دوستانو شعر و لایف سترګا پسترګرالو تاریخ نن شیم ده پنځم اوم میچ 2024 په دې ټیم کې عمرې هوا کری مدرسې کیو شکو مداکرش باجری وا دوام مرتراله ده الله پر هغه کم از کم پدې کې اوس چې کم از کم نه دي 14 سکړې پکې نورې لاګي 14 سکړې پکې نورې لاګي دغه چې کوم ده یو 40 سکړې پکې شګم لاګي او 880 بورې سیمټ لاګي مې دې دې لنټار ده کافی اوس په تا دا کیمرا وګرځي تاسو په تفصیل نور پوه شئ او ماشاءالله ماشومان پکې کولې اسمان نیچه سبا کې او بس الله دې هغه خلکو ته شو کې څوک پکې خپل مرسته کوي الله تعالی نو امید لرو ان شاء الله چې خو الله تعالی مو خوشاله ساته الله تعالی مو د هر کس مو بیمار او د مصیبتونو محفوظ صبر ورونو دا غو مدرسه تقریبا دا سلورم کال تقریبا خوش سلام سے راضی ویډیو غانې کې الحمدلله ته ته دم الله تعالی اجر ورک چې دا غلر سر ناراضی او ګرمای کې راضی مې نه کې راضی سره مدرسې ټیم په ټیم کوم دی هغه ویډیوګانې ښایي حجابه کې څومره مرسته کړې الحمدلله هغه ټوله دا مخامخ ښکاري در او څومره پکې الحمدلله د ماشومانو حفظونه وشول دا درېیم څلورم کال دی او لګیا دی ناظره باندې وایي په حفظ وایي الله تعالی دې ټول دپاره د دنیا او د آخرت د خوشحالۍ ذریعه وګرځي مسلمانانو وروڼو دا هغه تقریبا وټنه سریه مونږ ته ګلګاران یاده کړې وه اوس وایي کې الحمدلله د څلور ټنو پیسې برابر شوې دي درې ټنه سریه کمه ده او 670 بورې سیمټ لګي اشر سلام صاحب خو 880 کې خو غلط شو 670 بورې لګي په دې کې تقریبا 300 بورې او پیسې چامنلې دي باقي سیمټ پیسې پاتې دي او یو دوه ګاډي کرش دي او یو درې ګاډي تقریبا سشل سیکړې یا کم زیات 50 سیکړې دا ټول تقریبا 50 سیکړې داسې شګه لګي او دا غشانه چې کوم دی دا شټینګ باندې تقریبا 100 لګو به او باغې لګي په دا کې کمې دي نو امید لرو ان شاء الله چې الله تعالی و سر کړی ته خپل وس مطابق لګ لګ ان شاء الله راځم او کو دې مدرسې سره خپل حساب او تعاون کو استا سره دا لګ لګ سی په برکت سره الله تعالی دې مدرسې آبادوالی او کې الله تعالی وبکې د خپل د قران او د حدیث خدمتونه نور ان شاء الله جاری او ساری کی نو د ستاسو دنیا او د اخرت ګټه شي او الحمدلله مونږ ته الله تعالی چې کوم دې اسانتیا پیدا کی مونږ هم درسونه توزګار شو
الله تعالی مو دنیا او اخرت خیسته کا. موبایل نمبر دی 0313-99-67-793، 0313-99-67-793. مسلمانانو وروڼو، اراده مو انشاءالله د لانټر د ټولو کړي د زر تر ځای انشاءالله، او که چېرې ترتیب داسې برابر نه شو نو بیا به نیم لانټر کو کوو خامخا انشاءالله، ځکه چې بعد باران وي کله دا طالبان هم چې کوم دي غریبان په باران کې په دې ګرمۍ کې ډېر په تکلیف سره وي. انشاءالله امید لرو چې خپل وس مطابق انشاءالله د مدرسې سره امداد وکړي، الله تعالی مو دنیا او آخرت خیسته کړي. واخلو دعوانا الحمدلله. جی دو سبا کوم یی کوری سے بده نہ مخ کے خبر ہمو کہ امدا مدرسہ چ کوم نہ سو پنجام کال دے کش پگام کال دے پنجام کال دے جے بدل تا پون مولا نو سمجھ دے نے دو چ کوم تو سالات بین دو کرش مج باجری ہاسا ہوتا روم لو ولیا دا مش تو سے خلق تو دا گزارش کو چ دا کوری دا سیب دا تے بوجیا ہو بے ما کو 800 سدے پاس ہے دیو خود بلا تخفل نے مٹ پکے شیل او شگے چ کوم دا باجری ودا باگر مسدو خلو کہ اخستا او دادا سردار سردار بس ان شاء الله تعالی ټول موږ پروگرام چې کوم دی الله رضوانه ټول او ماشاء الله سبا کوم شروع دی کوری صاحب چې کوم دی پکې بیس بیل لا لګا دی او بس دا عمرې کړي کې چې کومه مدرسه ده یا ګنن باد ته په کوری صاحب دی کو دوادی فز ولدی کنا دیتا سر دی سیفاری آغاز شروع کو معمولی اشاره ایمیر که اصلا گیده پا نو الله سمرا پازل کی زها و خالو تا خوش قسمت هم چه کم دی الله پلیر که وارو پید بیبر کی ده حسد که جاری سچه ده سمندر یو داس دریاب که زاگ جوڑه ولی چه دا زاگ ده اور ده مرکیدن نجات جوڑه دلشی کده جهنم مور تا او گوره آنجات ده اوست پا دنیا که مش پا یو مثال بدر کم چه بیجری نمی نو خالق ده گرمه ده واجب نی او به الله تعالی یو داس نظام شروع کرده چه سو پوره روح انسان تا پسند کی ویر کنه ده اخ کرو کنه ارکات کی دو جی کنی ده اینه کل آسمان و ده که ده گرمه حروج سخت خو اللہ پا خپل وریز هم براو ولی خود ده چه کم مشکلاتی علا سانی نو اللہ ده دوست طولو تا توفیق دیر که ده مهمی حلوم مدرسه کی ان إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير إن الذين يخشون ربهم قوم دي أبيض ولا لكم أني بچيا یا پیزے والے کون کم کم دی پاس ہے دیکھ اشتا دیکھ ادھر سے نشتا جوڑے سوسی پارے دے آدے کے کھڑے دے داور دے اس سپارے تو سمر عمر دے دوڑا مزور دیا خا سمر عمر دے دے بارہ ہم زور دے دے خا ارے کو دے دولے سو کال والا اکپل کسے کہنے
دوی سی پاره؟ دس ها؟ سمر عمر ده ده؟ تیره با خود نه ده دوله سواره گرده دی بچه ها؟ دس مانه تو هم دس یاده که آقا پوخ مولانه ده خجه ده کن تزروانه ما سو سی پاره ده یاده که بچه؟ ستایس دو ستایس سی پاره یاده که؟ ستایس؟ اویش سی پاره؟ اتا جوره ما خیال ده عبدالرحمن استاد و مخی سوک دهو الارو ازا بسلا پلا قدر من شه یو دو تری سالور پینزه شپک اوا اتا انا انا تنان لگه دی و دا یه فسکهی نو دا چه تاسه کم رو پیراسی نو الله غیرتی زاده صفتی زاده به تاسه دواگوان نکبلی هر سم مکبلی خوش دقا سی موجه دا مدرسو تا دیهان میر کدا چه کم تاسه بینه ایده دا کم حالات ده ایده کم دا سیستم ده دا چه کم ده دا مسلمان پا مسلمان حق ده چه اخپل دینی مدرسه موجه پا اخپل ها اگه کوری چه پیمبر علیه السلام خوراتون که نده او حلارو ده نه خوی اگه دین و اگه چه کم ده هموشتا پاته ده پا اگه که صحبی رضی اللہ تعالی اج مینمو اگه هم بزرگانمو حلیمانمو در طول مشتدقه لیره و اختیار ده پاره را کرده چه داد جانت و غاٹ گنجی ده نو ده غاٹ گنجی ده پاره ده محنت ضرورت ده نو بده که چه تاسه نسمرسته که جه لیره زاد پاره اگه تاسه خبره او که نو بل زپا اگو خبره ننه ما ازان سا لرکتر هم را آستاله ده هم ویدیو کهی بو بله چه داد ده گرزام ده ده پاره چه انسان می یو بل حل پوکو حال و ده پیج والا او بل حل فکار ده چه او بل تایی چه پلانی زی تلار شد ناغه تلار شد یا لای رضا ده پارا نو دقا چه کم سیستم ده دا تاسیبینه از دقا چه دا حالات تو او لمانه ردون که داره که شینه ها سو سی پره ده یاده که سو دی یاده که سو دی یاد کری دی شکر ده منه مجھ نخوشه داشه خالش داشه صورت ویرسی اون نه هم یه طول لازه جا و سه ما انترویو مشوا و شا خبر از دم شده و کاری سه پس اخبر دماغ یا خوری دیتا با دی بدام و دی خبیسته غم دو جن بری ماشاءاللہ ختم شوی او د ټول مرحومین د پاره پہلا خبره په ټول اوره چې کوم د ملک نه بار دی کوم ملک نه نه دی چې هر و ملک کوم مرحومین دی الله د ټول ته جنت په دوس کې علامه قومونه ویر کی هغه د پاره دوا ده ټول د پاره اجتماعی مقصد دغه چې کا امریکای کې مړ دی کا اولاد کې او پات دی کا نروی کې دی کا کینیډی کې دی چې کوم ملکونو کې دی یا غو د پاره به دوام کیږي و قاعده دغه چې هغه کې به موږ امین کوو تاسو په کوي ځکه چې مرحومین یو داسې عظیم مقام دی چې دا په ټولو راتلل شته دا نه چې دی مړه شو موږ پاتې یو نه حیوان وارث به موږ ټول دغه خوارې مزه اخلو خوی دایه ده پاره چه کم نی بهترین خبره ده غده چه کم دالماز راتی ده خاتم و که و پا خاتم که بک ده مایه چه دوی یو ملکیات کو لاسه پیشو نه یه طول امت مسلمه که زر آسم تواسه طول لاسه پده که ده نشته چه ده زان تا دوا کام و تواسه امپریشه نه تواسه امی امین که ونه چه کم ده امین که ونه مانه ده نه سسی نه طول مشکلات پچاوی
الله اولاد چاته نه ویل کړه خدای دې ټول ته صالح اولاد ورکی الله تعالی په چا بیماری لګولی الله دې تنه غیبی وچته کی دا ټول د وګوانې چې کوم دې انسان په خوله کې چاله ته کوي الله ته واجرګه کول دي دوا مقصد جنازه الله ته واجرګه کول دي چې انسان ته خدای صحت ورکی موږ چې قبرونو ته لاړ شو دوستانو دنیا خبرې مو شروع کړې دنیاوي ته مو دیدان ور کړې او د آخرات نه مو ځان په پویا کې محرومه کړې دا یو داسې عبرت مقام دی د مرګ چې په دې کې انسان ته کله راشي هر رشته درڅخه ختمه شي ویل چې تو رشته یې دلته نه کاټ شي صرف تو په جیداد او په مځکې او په هغه باندې خالک به مزه شا اخري او کېدای شي دوا ولا د پسې ورسه صالح اولاد وي عادت پسې دوا وکي خو لحاظ زه دا تاسو ټولو ته دا گزارش کوم چې ما خویندې دي ورونه دي بچه مې دي پوه ټولو ته دا گزارش کوم چې دا امین پسې ځکه امین کوي کېدای شي الله ته موږ نه تاسو زیات عزیز وي او دا هغه قبول شي نو ځکه چې د موږ اکثر ووینو نه قبرونو کې دنیا ګپ زیات وي او د آخرت هغه نه کوي ټولو کې بهترین کا ساغه ده د اصحاب رضی الله تعالی اجمعین به چې کله قبرونو ته لاړو نو دی په سترګو کې اوښکې رالې په ژړا به شو داسې په ژړا به شو چې دی به د خولې نه آواز هم نه راوتلو په دغه چې چاته نه پوښتنه وکړه چې ویلې چې د قبر پیله شپه سخته ده نو د قبر پیله شپه څنګه سخته به نه وي او نرم هغو خلکو ته چې دیندار دي عمر ته دي دین کارونه کړي دي په شی او هغه کې شا خبره کی دا نه کوي چې د دل ته اوس خبره وکم او په مخ کې لاړ شم چې ورکه کمنه دا خدا ته ده نه سنتي طریقہ چې کومه چې چا د پیغمبر کومه سنتي طریقہ خپل کړیا کامیاب ده چې کوم د پیغمبر د سنتي طریقې نه خپل د پلاړ د عمر ته نه کوم ده نه د پاره ته گزارش کوم چې اوس په دوا شروع کیږي موږ په ځد باس کې داسې چالو کو چې مړی وار سپ کې پریدو دا ما کوي ویل چې وانه واز ټولو تت نه نشتا دا ما کوي ویل وانه نه ټولو تت نه نشتا دی الله دربار ته بازاریږي به وکیل سپای او وکیل اغا د سنشت الله بود نه پښتنه کې نه دی د پوره دا گزارش کوم چې اوس په دال ماز رات د وګانې او ټولو ته چې چا بیماران دي چا اولاد نشته صحت کاملې هر څه د وګانې به تاسو ته اوس وشي صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصلي عليه يا ارحم الراحمين الله يا ذا الجلال والاكرام الله يا بديع السماوات والارض الله لازم نه تمام مسلمانان ناراضی شه لازم نه تمام مسلمانان واړل ټول گناهونه معاف کا کریم الله حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام نواله تر دې پر سمره مسلمانان رون او خیان دی وفات شي الله په هر ځای کې چې په هر ملک کې چې خدایا قریب زمانہ کې وفات شي یا لری زمانہ کې دی خدایا والدین دی شهدا دی استادان دی شیوخ دی خدایا دې قرآن شریف دې ختمونو دې تلاوتونو دې دعاګانو په برکت سره دې ټولو بخنه وکړي الله دې ټولو د قبرونو د جنت الفردوس باغیچی وګرځي الله خپل رضا خپل دیدارونه ورته ورکړي پاسمندگان دې سبې جمیل نصیب کړي کریم الله دې مسلمانانو ټول حاجتونه پوره کا تمره چې مسافر رونه او خیان دي خدایا دې ټولو د سفرونو به خطر کړي خدایا ټولو پریشانې غمونه په خوشاله بدل الله دې چا اولاد نیوی خدای نیک صالحه اولاد ورته ورکی کریم الله دې ما شومان او دې طالبانو په برکت سره خدایا نیک صالحه اولاد ورته نصیب کی الله دې چا کاروبارونه نیوی حلال کاروبارونه بندوبس کی الله سمره مسلمانان رونه او خیان دې خدایا په غمونو کې دې په پریشانو کې دې خدایا دا ټول مسلمانان رونه او خیان دې ټولو پریشانو دې غمون نه الله اوساته الله دای په خوشاله او بدل کی الله سمره مسلمانان بیماران دې په سپیټالونو کې دې په کورونو کې دې خدایا دې قرآن شریف په برکت سره ټول ته شفا نصیب کا الله ټول ته صحت نصیب کا الله ټول ته برکت والا ژوند نصیب کا الله سمره دې دینی مرکزونه دې مدرسې دې مراکز دې مساجد دې خدایا دا ټول خدایا دې خپل در نه بندوبسونه وکي الله دې سره سمره مسلمانان رونه او خیان دې تعاون کوي دې ټول دنیا او آخرت خوشحالي نصیب کا الله دې ټول دنیا او آخرت خدایا هغه ټول نعمتونه نصیب کا خدایا دا ټول پریشانې الله په خوشاله بدل کا د حلال کاروبارونه بندوبس وکا خدایا په کورونو کې خدایا جنگ جګړې ختم کا خدایا بیماری چې کوم دې ختم کا الله ټول ته صحتونه نصیب کا
خدای چا چې ټولو مدرسو سره خصوصا زمونږ دی مدرسې سره څومره تعاون کړی دی او کوي الله خوشاله دی په دعاګانې ورته کوي کریم الله تیم د دنیا او د آخرت په خوشحالو باندې د دنیا او د آخرت په ټولو نعمتونو باندې مالا مال کا الله ټولو ته د دنیا او د آخرت خدای ټولو خوشحالی ورکا الله ټولو ته د صحت والا ژوند ورکا خدای حلال کاروبارونو ته ورکا خدای نیک صالح اولاد ورته ورکا خدای څومره رشتہ داران وفات شوي قریب زمانه کې دی یا لری الله دې د محبت په وجه د دې مدرسې سره تعاون دغه برکت په وجه خدایه دغه رشتہ دارانو بخنه وکړه الله قبرونه دې جنت الفردوس باغیچې وګرځوه خپل رضا خپل دیدارونه ورکړي الله څومره مسلمانان رونه او خیندې تعاون کې خدایه ستا دې کورونو سره طالبانو سره خدایه تور سره تعاون وکړي الله تی مددگار شي تی حافظ و ناصر شي خدایا مونږ او دوی تمام مسلمانان وروخان ته خپل رضا راکړي الله خاتمه زمونږ د ټولو مسلمانانو د رونو د خویندو الله په کامل ایمان سره کړي د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په وسیلې سره سوال کړو الله زمونږ د دعاګانې دا تلاوتونه قبول کړي آمین رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین حسبنا الله ونعم الوکیل اهدنا الصراط المستقیم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين امين امين بس کول ته به دوا غونم مش په او تاسو ویډیو چې ګورم مکمل به په دې ټول ډیټیل نه په دې بس دا مدرسه ده هدا نمبر په ځو راځو مو بس اخیری اجازه چې پاکستان زنده باد پاک پوش پاینده باد والسلام